هماغه الله زما پروردګار دی. پر همغه باندې ما توکل وکړ او د همغه لوري ته زه رجوع کوم. د آسمانونو او ځمکې پیدا کوونکی چې ستاسې له خپل جنس څخه یې ستاسې لپاره جوړې پیدا کړي او همداسې په څارویو او ځناورو کې هم د همغو هم جنس جوړې پیدا کړي او په دې توګه هغه ستاسې زوزات خوروي. د کائناتو هیڅ شی هغه ته ورته څیرمن نشته. هغه د هر څه اوریدونکی او لیدونکی دی. د آسمانونو او ځمکې د خزانو کلیګانې له همغه سره دي. چاته چې خوښه شي پراخ روزي ورکوي او چاته چې خوښه شي لنډه تنګه روزي ورکوي. هغه په هر څه پوهیږي.